نننی ٹاپک ترازو زمونږ نننی ٹاپک شیدې نو هغه دی فارګیټ فولنس دریم. فارګیټ فولنس فارګیټ وای هیرې دو ته خبره چیرې خود دی ډاکټرینو فارګیټ فول نسته دریم دی ته نسیان هم وای او خبره هیرې دل هم وای او د خبرو په دوران کې د انسان نه چې خبره هیریږي یا یو لفظ ته هیریږي یا د یو لفظ په ځای باندې بل لفظ په خطا کې وای نو د دې سره دغه بیماری ته فارګیټ فولنس وای. دا زموږ نن دریم ټاپک دی یعنی په دې ټاپک باندې نن زموږ دریم ورځ ده او دوه چې دی هغه نن ماښام په یوټیوب باندې اپلوډ شوي دي ځان له تاسو کتی شي. فارګیټ فولنس ون دی او فارګیټ فولنس ټو دا نن پکې تری دی. سبا چې دی ډېر زیات ښکلی دی زما سبا نه خوښ دی دا هم ښه دی خو هغه د دین هم ښه دی هغه داسې دی سبا نه خو سبا رشي هغه دی رنګین ماښام دی خالي پورسې دی هغه بغیر دوایانو نه به هاو ټو کنټرول فارګیټنس وداؤټ میډیسن تاسو به دا خپل یاداش بغیر د دوایانو نه څنګه کنټرول کوئ په کورني ټوټکو سره ډېر اسانه اسانه ټوټکې دي پکې. نو د وینې د کمی سره او د زنانه کمزورتیا یا د مردانه کمزورتیا سره د انسان دماغ هم کمزوري کیږي خرابیږي. کله چې انسان د بد هضمۍ شکار یو په خېټه کې لکه کوړ کوړ غونته کې څه اوازونه محسوس کیږي او یعنی د دغې بد هضمۍ سره دې کوم لفظ لیکي یا وایي نو د هغې په ځای باندې غلط بل وایي. ٹھیک ده اصل تی هیر شنو غلط پکې بول وای. ٹھیک ده لکه اوس یو خبره کوي دا سی په فقره کې دا یو په زیمان دی بل هغه کې ادا کی نو د دغه خلکو د وای چې و سره د خېټې د بد هضمۍ تکلیف هم وی د غوړي انسان پریشان هم وی نو لایکو پودیم په تیز طاقت کې د جرمنی د وای دا چې دا د سخترین د خېټې د بد هضمۍ د گیس د وای هم دا خود اغینه علاج په خېټې غوازونه دي سی چې بار روزي او محسوس کیږي دومره زیات بد هضمۍ نو د اغې د وای هم دا او دا چې د یو لفظ په ځای باندې بل لفظ استعمالی نو د هغې هم دا دغه شانتی نیټرم کاربو نیټرم کاپ د جسمانی او د عصبی کمزورتیا د وجه انسان ته کیږي. نیټرم کاربو په تیز طاقت کې د جرمنی دوی دا یو ځل بیا ویم لایکو پوډیم په تیز طاقت کې د جرمنی دوی دا خسار او ماخام به استعمالیږي لس لس ساس کې که پاکستانی نو تیز تیز ساس کې خسار او ماخام درې ټیم نه استعمالیږي چېرته څوک درې ټیم استعمال نه کی. دغه شانتی نیټرم کار په تیز طاقت کې د هغې خلکو دوی دا چې څوک جسمانی هم کمزوری لکه د وجود نظام چې کمزوری کمزوری ورسره اعصابی کمزورتیا یا هم اعصابی کمزورتیا دی ته وایي چې د انسان نه صحیریږي چېرته یو شیز کیښود او سنبال که اوس پسې ګرځي چې چېرته مې خوړ. ټیک ده او دغه انسان نیټرمکار والا ډیره غټه نښه دا ده چې دی چې سبزی ته اخلي او څلور شیزونه اخلي نو دی دا په ګوتو نشي جمع کولی او نه په یادو جمع کولی شي نو دی داسې وایي 150 روپۍ بیا 75 ورې کدا دي سینې کې کیلکولیټر واپس را واخلی نو هغه کوي بیا وي خدا ورې کدا یو بتي بیا من پکو لکه دې د درې سلور شیزونه اس انسان لس شیزونه په یادو باندې جمع کولې شي اتیا او سلو 50 داسې کولې شي خو په اسانه خو چې سوق نشي کولې نو دغه خلکو د یاداش د وی چې دا نیټرام کارب د وینې د کمی د وجه چې د انسان وینم کمی او ډیر زیات کمزوري کمزوري کیږي ورسره په چارپای کې پروتي په کټ کې پروتي او په د باندې چکرې هم راځي. د وینې د کمی سره د انسان یاداش هم خرابي او په کټ کې پروتي او چکرې پر راځي لکه په دې را پاسې دو باندې په ډېرو خلکو باندې راځي چې لږ فرق پکې راځي را پاسې کنه او داسې نو سر پیو ګرځي خو چې کله سړی په کټ کې پروت وي په پروتي په د باندې چکرې راځي نو دې مطلب دا شو چې دا کمزورتیا ډیره زیاته شوه نو د خلکو د وایي د یاداش لپاره بیا کونیم تیس ته کونیم تیسو د جرمني هغه د وایي دا چې لس لس ساس کې درې ټیمه څوک په مړه باندې استعمالوي نو د ده چکرې هم خوشي او د دې یاداش هم خوشي. د هغې نه علاوه چې یو انسان په ریشا باندې وچ کلکې د اډوکو ډانچۍ او د وینې کمی پکې هم وي یعنی یو تپته د وینې کمی شو یو تپته د اډوکو ډانچه وچ وچ کېږي ډېر زیات وچ درېم پکې چې دی نو
کمزورتیا وی سیکشوال کمزورتیا په سړو کې کلا راشي یا په خزو کې کلا راشي ایته زنانه کمزورتیا وي نه یې بیا ملا خوږي نو د دغه خويند رونو دوی چې دا غه کالی بروم دا کالی بروم په 30 طاقت کې دا خلکو دا چې دی و چوچم کېږي ذهني کمزورتیا هم دا او بدنی کمزورتیا هم دا او سیکشوال ویکنس هم دی نو کالی بروم په 30 طاقت کې د جرمنی ساس کې دی او لس لس ساس کې درې ټیمه په ماړه باندې کې استعمال کی نو د دې سره د دې ټولې مسلې ټکی خو په یو شرط پکې بلم شته یو به تراونه خوري تراوه دویم به د ټینشن د شیزونو نه به لږ ځان ساتي لکه اوس د ټینشن خبرونه اوري دی په ځای باندې خداره چې د فنی کلپس ګوري نو هسه به لږ نور هم خوشحاله نو چې تراوه څوک څومره خوري لکه نیمه چمچه مالګه څوک هسې په یو امروته چې هغه امروته مخکې نه سه خوږ دی دی پې اچوي نو د دې سره به د کمزورتیا نور هم سوا کېږي دا شانتیا چار سرکه چې څوک ډېره خوري او بعض خلک خو سرکه باندې پوهېږي نه هغه ګوټي نیمبو که څوک لږ وسکي د روټۍ نه بعد خیر دی هغه ازمه راولي خو که نیمبو څوک خوري نیم نیم او یو یا نارنج خوري نو د دې سره د انسان کمزورتیا ډېره راځي او خاص کر سړو له هم دا نه خو زنانه له هم نه خو هغه دماغي کمزورتیا چې د هغې سره د انسان د ریډ هډي دړ وي یا د څلورمې مهرې یا د پیلې مهرې څلورمه مهره چې ده هغه د دې بډې سره چې دغه خواته ده دغې ته وایي او پیله مهره دې برې ته وایي که نه نو د دې وجې چې د چا د دماغي کمزورتیا سره د ملا دړ وي نری نری دړ وي خو چې دړ راځي په مهرو کې او د مطالعې نه بعد ستړې کېږي یعنی مطالعه چې لږ هم کتاب ګوري د انسان ذهني ستړې کېږي په سر باندې بوج راځي نو زین کم پاس یې په 30 طاقت کې زوی د زین کم پاس چې دی په 30 طاقت کې د جرمني دوی ده او لس لس ساس کې چې څوک درې ټیمه استعمالوي په مړه نو د دې زین کم سره د انسان یاداش ډېر زیات سیوا کېږي کم انسان چې د وخت نه پیله بوډا شوی لکه مثال کې طور پر د څلوېښت کالو یو دی د 50-60 کالو ښکاري او دته په معمولی خبره یا د یاداش په کار باندې ځان ستړیوالی مات محسوس کیږي کله کار ملور کین نو دته ډیر غټ ښکاری نو د دغه خلکو د وی امبرا گری سیا ده امبرا گری سیا په یوټیوب کې تاسو سره لیکلی کیږي په فیسبوک کې دین علاوه کوم خلک چې داسې لیکل کوي او د لیکلو په مینځ کې ته اچانک یو ټکی هیر شي اوس لیکل کوي که نه لکه لیکي چې پاکستان کې غنم دومره پیدا کیږي نو دا نور غنم منه مر سې خو ټیک ولیکلو پاکستان هم صحیح ولیکلو اوس هغه تعداد تیر شو چې دا میلیون ټنو او که بیلیون ټنو نو دقه چې دا ټن کې دا بیلیون او میلیون کې خطا کیږي نو دا ډیره غټه خبره ده او یا ته دغلته بالکل هیر شي بس خطا کې بل سټه کې ولیکي نو دا یاداش د قشن او ور سره دا سوچ کوي چې دا یاداش ور سره روان دي معنی ځي لپاره څه پکار دي فرسټ ریډیو به تراوه نه استعمالوي د دا دوانې هغه خلکو له ښه کار کوي کوم خلک چې د کال نه کمه مسلې هسې نه چې د کال نه زیاتې مسلې والا استعمالوي د کال نه زیات خلک چې دی د کال نه چې دا مسلې د چا زیاتې نو هغه دا مه استعمالوي د هغې نقصان دا دی چې ستاسو پیسې هم ځي ستاسو به دې سره ګزاره هم کېږي او تاسو به 100% نه ټیکېږي ځکه چې اوس د یو انسان مسله د څلور نیمو کالو نه ده نو د څلور نیمو کالو مسله ته څنګه په 350 روپۍ باندې جرمني دوایي یا پاکستان یې په 130 روپۍ راواله او د څلور نیم کالو یاداش ته تللی نو هغه به هغې څه واپس راشي یا چرې به نشي اتلی تاسو اتي دي او دا تاسو په لینده باندې ولئ نو د هغه اتي به په دې لینده باندې څه ګزاره وشي نو هغه خلک چې دی د څلور نیم کاله یا د 12 کال نه یا د 40 کال نه د یاداش مسلې دي نو هغه داسې شو لکه اتي او دغه شانتې دا یو دوایي چې دا کومه د ورځ نه والی یو کال لپاره خلکو له کار کوي نو که دغه شان دا دوی د لندې مثال شو که په دې باندې تا هغه ولي نو هغه به ټیکي نو هغه نه ټیکېږي هغه خلک دا مه استعمالوي هغه خلک ځان له پوره نږدې چېرته د هوموپیتیک ډاکټر نه د ایلوپیتیک ډاکټر نه چېرته د صحیح حاکم رجسټر حاکم نه علاج کوي نو هغه خلک چې د هغې یاداش ورځ په ورځ باندې کمیږي روان دي کمیږي خو د لیکلو په دوران کې یو ټکی دنه بالکل پاتې کیږي لکه ما وویل چې پاکستان کې د غنم دومره پیدا کیږي نو چې
هلته کې غنم ویل کې وزه پیدا کې دوغه پیګرتی یا يرشي یا میلیون او بیلین تیر شي چې دومره میلیون یا بیلین غنم پیدا کېږي نو چې دا نو سره میلیون بیلین يرش نو تا خو غټوله فقره غلطه کړه یعنی تا پاکستان د غنمو په ځای د صوبه زراعت صرف غنم یاد کړه دا ټوله قصه تا خدا کړه نو د دې خلکو د وی چې دا غده روډ رن د دې پورا نوم دی د وی د پتیس طاقت کې او لس لساس کې درې ټیم په نهره باندې استعمالي او په دعاګانو کې میا ساتي انشاءالله سبب د رنگین ماښام سره بیا راځو په الحال د الله